نړیوال ټلویزیون مینوالو د پښتو ژبې تکړه شاعر د غزل نمائنده شاعر هغله منتاز ورغزیر صاحب سره ولرل. منتاز صاحب ستړي مشي ډیر مننه نزار صاحب خدای مو بخښ ډیر مننه. تاسو تاره و مینې شر پاټه پیج لګولې ځنی شاعران او د پښتنو خو چې مونږ ټول مسلې ټول ستونزې چې کومې دا سیاسي دي کله چې به مسله ده کله کام مسله ده کبي علمي ده قصص دي کله پښتنو په وطن کې پرېشنونه شروع دي کډیوال په خپل وطن په خپل خاور پښتن ځنی شاعران او دی باندې چې پښتنو په شاعران له سیاست کې ګوتې وانی په کار نو د سیاست کې ګوتې نه وي نو خپل ستونزې ول بسنګ راو بس اصل کې دا زمونږ شاعران ملګری دي که هر سکتی چې دا خبره کوي د دې په خبره باندې سر نه دی خلاص. اول خبره خدا ده چې ته چې په دې کور کې دا پښتو ژبه وای او په دې پښتو کې چا سره خبرې کې او د دې دا پښتو چې ته چاته زده کې دا هم یو سیاسي عمل دا نه دی سیاسي عمل ته چې د خپل کور نظام چلے دا هم یو سیاسي عمل نو ادب چې کوم دی دا د سیاست نه جدا کول دا معنا ده چې اخر تاسو په دې باندې سوچو کې چې مونږ د خپل خاورې خبره کوو د خپل ژبې خبره کوو د دې خپل پښتون افغان وطن خبره کو یا د دې ټوټي ټوټي ملت خبره کو نو دا خو د وای چې سیاست ته سیاست کوم دی خدا خو زمونږ حق دی کچره مونږ دا خبره نکو ماته د سکو وای دا د جواب دی راکې چې مونږ بس وای او آیا چې بیا مونږ د خپل کام خبره نکو د خپل وطن خبره نکو د خپل ژبه خبره نکو که مونږ بیا شیر لیکو یا نثر لیکو یا ناول یا افسانه لیکو آیا دا بس حکم نہیں چاہتا دے وہ پختون شاعر افسانہ دا یا غزل آغا ددی خیتی اسی دن کو آیا دے داخبل ہویت داخبل تعلق و داخبل رشتہ ددی خاور سر ثابت اکڑے سی نو دا ایسی خبر ہی دیو منگ بدا خبر ہی کو پجار بے کو بیا بیا دے ته سب ته د شاعرانو نوې الکانو د لیکوري ما دا څه وکړل چې پدې کې انسانیت غونډه کړي شوی سړی چې کم شعر او کم غزل د نوې شاعرانو لري سړی کدا ما مخ کړي او د لري دا غزل ما ډیر کتی د لري د دې وجه سره د لوست نه کې کتاب نه ګوري یا مود خپل چې کم کلاسیکل ادب د غیر لري کتلې جدید خپل ادب نه ګوري او په دغه سوي کړه شاعری په صرف چې کافی او ردی په پوره خبره بالکل نزار لالا تاسو خبره ټیک ته د مطالعې فقدان دی او خاص کر په دې سوشل میډیا په فیسبوک باندې چې مونږ ګورو دغه یکسانیت محسوسی کی دا ځکه چې بار بار مونږ شاعری ګورو خامخا مونږ ته اثر اخو خو اصل کې یو بل یکسانیت ته خدای دې وبخي تسلیم صاحب هم دا خبره د خپل کتاب په خپلو خبرو کې کړې ده ما د احمد فراز د خورین هم دا خبره د اوریدلې و چې نه زمونږ حالات بدل شوي او زکه زمونږ شاعری نه ده بدل شي ته ډیر کلونو نه او ډیر سلور پنځو لسیزونه زمونږ د پښتنو ته حالات را روان دي نه دغه حالات بدل شي دي نه زمونږ شاعری په هغه کچه بیا بدل شي تا خو پر خپل شاعری کې درې کام د دې ولس او درې خاورې درد دران غختلې او می شعر د کام د حق خبره کړی ده او خپل ژوند ډیر د ترخو لازو نه تیریږي اچھا منتاسه د پر خپل ذکر چې تر دې خپل کام نه ګیله پیدا شي نه جی نہ بالکل میں گلا نہ تھا پیدا ازاں کسی لا شکر دے ما کی ہمت ستا دے خپل کار کو ما مزدوری بکو ما ادا معاشی چیز کمی ستون دی دا ما کی ہمت ستا دے بدا وار ہو ما گلا زما دا زان نو وشی چی دس کام دا پارا دا دس وطن دا پارا چیز مونگا مشرانو سکڑی دی یا چی مونگا داواگیرو اگر سکڑی ما سکڑی دی ما دا زان نا گلا کی سلا ما اسم نا نکڑی دا وطن دا پارا ډیر څه کول پکار دي نزار صاحب ډیرې خبرې مخې ته پرتې او پاتې شو دا ستونزې دا ژوند دی دا بھائی کوو په دې سره به راکاږو ته څه ګڼې چې ګڼې تا کومه شاعري کړې ده او کوم غزل دې لیکلې دی هغه پښتنو پرې پوه شوي دي هغه پیغام هغې ته رسېدلې دي هغه چې تا کومه خبره زه دا نه شم ویلی چې څومره چا پې ځان پوه کړی دی دا پیمانه ما سره نشته خو څو پورې چې د رسېدو خبره ده زما سوشل میډیا باندې زه خپل شعرونه شو مرسی بیا هنرمندانو لکه ارون باچا کرن خان ټکر لالا د دې په غوونو کې کنه دا ټول خلکو ته زما شعرونه رسیدلي کتابونه چاپ دي تاسو ګواهی د دې خبرې چې کتابونه ملګرو خستې دي او زما دا دویم کتاب دی چې د پښتنو د تود هر کلی سره مخ کیږي نو شاعری رسیدلې ده
او د کام خبره دا بالکل چې د کام خبره کو د وطن خبره کو د خپل جب خبره کو دا کام زمونږ په شریک ته دا وطن هم شریک ته دا جب هم شریک ته نو ان شاء الله په دا خبره به خلکو ته رسي او په دې اسانه خبره به خلک پوهیږي ان شاء الله دا دومره ګرانی خبرې نه دي اسې کوم ته چا ګرانی کړی دي یا په دې دغه کې مونږ باندې مهنتونه شوي دي تیر او یا او کالونه زمونږ ذهنونه د یو خاص قسم دغه مونږ ته ستنې والی شوي دي مونږ ته انجکټ شوي دي که د هغې د وجې نه څه لږ ډېر تکلیف دی خو ان شاء الله اوس حالات ډېر ښه دي. شمشاد نړیوال ټلویژن مینه والو دا ښاغلی ممتاز ورکزی صاحب. ممتاز صاحب کور مو ودان کور ودان کور ودان نزار لاله مننه.